هذا الذي يذكر آلهتكم آية دا أغا سلي دي جي ستاسو بوتان يا دي ستاسو خدايان يا دي لاتا ومنات يا دي وزاو حبل يا دي آغي بس خبري كي بوتانو بس خبري كي هذا الذي آية أغا سلي دا دي يرا أم دا أغا سلي دي خبر رشتياوا جاو دا أغا سلي دي هو اندازي غلطو اندازي سپکاویو اندازي سينو دو گفتگو اندازي ادب والانو اندازي دا بي ادبيو هذا الذي آية دا أغا سلي دي جي قل دا خبر اوكرا اللہ رب ذل جلال حبیب علیہ السلام تا فرمائی دا کفار پتا پس ٹوکے کئی دا پتا پس استہزا کئی دا پتا پس خندا کئی دا تا پٹو کو باندی نسی اے محبوب علیہ السلام انا کفینا کل مستہزین دا دے ٹوک کون کو دا پارا ستا دا طرف پا زکا پیما دا دی علاج بزکو ما اللہ رب ذل جلال دا آغا کفارو ردو کو جاگی دا حضور تذکرہ اکرا خوب بیا دا بی سر اکرا حبر کا ہر سم رب رشتیاوی مجھے انداز درست نبی انداز دا بی ادبی دی تا کفر ویلے کیگی دی وچنا یو سڑے ناس دے او تو ورطا ویچ آغا دے دمور میڑا دے راغے پلاری را روان دے او تو ورطا سوے دمور میڑا دے راغے خبر رشتیا دا خو ادب والا ندا ادب نا حلاب دا دی وچنا بستا خودم آتا کی اب تا توی دا بستا دمور میڑے گڑی وڑی بدر تا غم ہوئی سن جتا گڑا وڑا خبر خبر رشتیا دا خو ادب والا ندا اب بستا خودم آتا کی او کتا ورطا ویچ آغا دے والد محترم دے را روان دے سمر ادب والا خبر دا کتا داس ویچ نی پی جنم کرب را تا نیو ویلے ما بے نومم نوے غستے دا انداز دی سمرہ دا بی عدبائی دے دا انداز دی سمرہ دا گستاخی دے دی بچی نا زمان افیل دا دے زمان پر یاد دلتا دا دے چخپل بچو نا بی عدب مجوڑا وی ملام تی جوڑ کے و بی عدب ان جوڑ کے اخو پخپل جہنم طرف آن دے پورز دا قیمت بستا شفاعت سو کی دا دی بچی نا دا انداز دا بی عدبائی دے دا حضور نعمت چی احلی دا حضور تذکرہ چکے بے دا حضرت عباس رضی اللہ عنہ تذکرہ استکا دا صحابوں تاریخ گورا دا غی سیرت گورا حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا محبوب علیہ السلام تر مبارک دے دا حضور علیہ السلام نا عمر زیاد لری اگر عباس رضی اللہ عنہ متعلق محبوب علیہ السلام فرمائی وی ردو الی ابی عباس ما تا سما پلار عباس را ولی یار عباس دے سے ویلے دے عباس رضی اللہ عنہ دے خپل پلار ویلے دے ابی سما پلار را ولی حالانکہ تری دے تر توسوی ابی سما پلار ما درا ولی اگر عباس رضی اللہ عنہ محبوب علیہ السلام توی جانان مبارک تا محبوبہ تا بانی دا ایمان راوڑن سبب زما دا دے چکل تا معشوم وی آغا دورو آغا دا معشوم توب زمانو تا پزانگو کے پروت وی محبوبہ تا پزانگو کے دا حضور عظمت بیانے دا حضور شان بیانے وی تا پزانگو کے پروت وی تا پزانگو کے لاسو نا خوزول تا پزانگو کے لاس دا قودا سی کول اشارے با دی کولی ما بس پگمائی تم قتل ما بس تا دا لاسو اشارو تم قتل کس تا دا لاسو اشارہ پا دی خوات للا دا اسمان سپگمی پا دی خوا منڈی والی او کستا دلاس اشارہ پا دی طرف تا با سپگمی پا دی خوا منڈی والی آغا عباس رد اللہ من ہونا چاہتا پوسو کو اے عباسا منگا تلق خبر راکا عمر ستا زیاد دے کد حبیب زیاد دے دا مشرک حضور مشر دے سوی انت اکبرو امین نبی علیہ السلام اے عباس ترا تو آیا دا مشرک حضور مشر دے نتا سنتا پوس کو مشر سوک دے عمر دا چا زیاد دے عباس رضی اللہ عنہ نے چتا پوسو شو کماو تا نے تو پوسو کی منگوی عباس اتر دے کنا اب مشر دے غٹو محبوب علیہ السلام پر زانگو کی تشریف فرماو نا عباس رضی اللہ عنہ مشر دے کچھ کل دے حضور مبارک دا تذکرہ دے حضور علیہ السلام متعلق تا پوس دے حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہی دا سینو چیزا مشر ما کنا زما عمر زیاد دے نا نا دا انداز سمر ادب والا دے سمر ادب کی خبر کئی جواب دسی بر کئی وے اے تا سمر شرعی خبر کوئی مشر سوک دے انت اکبر ہو امین نبی علیہ السلام تا مشرعی کا حضور مشر دے نواؤ رہی تا عباس اعلان دا دے ہر چی دا مشرعی خبر دا ہوا اکبر ہو مشر حضور دے ہوا اکبر ہو مشر حضور دے پاتش ہو دے عمر خبرہ وی عمر زما زیاد دے سمر ادب عمر زما زیاد دے ہو مشر زان تا نوے مبی ادبی دا مشر حضور دے دا سی ادب حضرت ابو اہدہ اخیری روایت بیانو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف حدیث مبارک دے روایت کئی کوئی محبوب علیہ السلام زمون نتا پوس ہوکو دا غٹ اختر رسوا محبوب علیہ السلام من نتا پوس کئی ایو یوم حازنن سو رسدا نتا ستا پتا دا خود اختر رسدا
صحابه سو الله هو رسوله اعلم الله پویږي او الله حبيب پویږي دریم تپوس کوي ايو شهرن حازا دا کوم میاشتہ ټول ته پته ده چې د غټ اختر میاشتہ زور حجې میاشتہ صحابه سو الله هو رسوله اعلم دریم تپوس کوي ايو بلدن حازا دا کوم خار ده ټول ته پته ده مکه مکرمه ده او د صحابه جواب څه ده اس دا ٹیم کے لگ سوچو کہ دنن زمانی مولا تا ذہن لاولے جزان تا مفتی موائی کدن تا پوسشو دا ٹیم کے دے موجود ہو وی بگورا زان تا نبی وی دا نبی مانا دا غیب و خبر ورکون کے دا اللہ پا آتوا سارا زان تا نبی وی او پتا ورطا نشتا چدا دا سور از دا زان تا نبی وی او پتا ورطا نشتا چدا دا سمیاشتا زان تا نبی وی او پتا ورطا نشتا چدا کم خار دے دا خود بی ادبا خو که من گوی چیر من خو ادب والایو زمان گو گفتار بسو محبوب دا دا غٹ اختر روز دا محبوب دا دا ذوالحجی میاش دا محبوب دا دا مکی مکرمی خار دے کل نورم ادب والای وجه حبیب تاسو تم پتا دا من تم پتا دا وایو سل تاسو تم علم دے من تم علم دے تاسو تم علم دے چھ دا غٹ اختر روز دا من تم علم دے تاسو پوئے گئے منگم پوئے گو خوچی اغا ٹیم کے سوک موجود دی اغا صحابہ دی اغا ادب والا دی اہل سنت و جماعت چھ ادب زدکڑے دا اغا صحابہ انی زدکڑے دے اغا ادب والا صحابہ موجود دی محبوب علیہ السلام تا پوس کئی دا کم خار دے دا دا سور از دا دا کم امیاش دا دا صحابہ جواب دا ندے چھ دا سو دا حبتا نشتا دا جواب ام نور کئی چھ حبیبت دا سو تم پتا دا منگا تم پتا دا ندہ حضور تذکرہ چھ کئی دا زام سرنہ کئی دا سو تم پتا دا من تم پتا دا ایو یوم انحازا تا سو تم پتا دا من تم پتا دا ایو بلد انحازا تا سو تم پتا دا من تم پتا دا ایو شہر انحازا کم امیاش دا تا سو تم پتا دا من تم پتا دا نانا صحابہ دا جواب نور کئی چھ تا سو تم پتا دا من تم پتا دا دا صحابہ جواب دا دے اللہ و رسولہ عالم حبیب استا تذکرہ چکو ما دا زان سرے نکو ما چتا تم پتا دا ما تم پتا دا ستا تذکرہ چکو ما دا رب سرے کو ما اللہ و رسولہ عالم رب ہم پوئے گیا دا رب حبیب ہم پوئے گیا ستا شان جدا دے ستا شان بلند دے تو حاغ حبیبی چی دسمکی نا بیت المقدس تا زی دے بیت المقدس نا لنبی اسمان تا دویم اسمان دریم اسمان سلورم اسمان بینزم اسمان شپگم اسمان صدرت المنتحا ترسے گی جبریل در سردے و صدرت المنتحا کی جبریل علیہ السلام عرض کے قربان محبوبا دا صدرت المنتحا دا دا زماد سپر انتحا دا دا زماد طاقت انتحادا نور زبرا نشو مطلے نور زما طاقت نشتا نور زما قوت نشتا مطلب دا دے حبیب ببر روان دے جبریل کتا فاتشو آغا جبریل علیہ السلام چی ہر نبی درازی ورتوی چی مشکل ٹیمی کسا حاجتی ما دے بیان کا زکا زما رسائی حاغ زی پوری دا جستا رسائی نشتا دے زد رب آغا مقرب پرشتای ما جزا صدرت المنتحا پوری رسما تا آغل تنشی رسی دے ما تخبل بحاجت بیان کا چیزی رب تا اولان دی کما کہ ابراہیم علیہ السلام ور تزی نو دا جبریل علیہ السلام را رسی گی اے ابراہیم علیہ السلام ما تخبل حاجت بیان کا زمار سی آغزے پوری دا کم زیتا چیتا نشیرت لے یوسف علیہ السلام کوئی تا روان دی جبریل علیہ السلام زان را رسی ننچی جبریل علیہ السلام موجود دے حبیب علیہ السلام موجود دے نن دا خبر نشتا چے مصطفی علیہ السلام خبل حاجت بیان کا چیزی رب تا یوسما نن جبریل نن ستا دولان دی امام الانبیاء والارد آمین نم سید
سید المرسلین ولا دے یم سما حبیب تبوس کئ اے جبریلا ہر پیغمبر لکت نہیں چہبل حاجت بیان کا جسستا حاجت یو سما زکت آغز پوری نشد لے کم زے پوری چیز رسی گما ونن حبیب علیہ السلام ولا دے اگر جبریل توئے اے جبریلا نن تو آیا کس حاجت دی بھی جی رب لے او سما زکستا رسائی آغز پوری نشتا کم زے تچ زرمانی ما دا سما دا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مقام دے اغا دا عرش ملما اغا دا لا مکان ملما اغا چی منگا گرزنو دا در جماعت پورے زموستا قدم تر دا دکان پورے زموستا قدم تر دا اجرے پورے زموستا قدم تر دا دفتر پورے تر دا پٹی پورے تر دا بازار پورے او حبیب علیہ السلام چی قدم پورتا کی پا عرشی برین قدم لگے گی اغا حبیب متعلق تا خبر کے او بی ادبی والا صحابوی محبوب ته د عرش ملمای د عرش ملما د پرش والا سره ځان سره برابر منګه اغه عرشی ملما خپل پرشو سره څنګه یو شانتو حبیب تر رب لا مکان ته بللې تم پویږي او ستار رب پویږي الله و رسوله اعلم رب پویږي او در رب حبیب پویږي الله رب ذل جلال دې په دې خبرو باندې من ته د عمل کولو توفیق را نصیب کی الله رب ذل جلال دې طلبو نه د دین سپایان جوړ کی الله رب ذل جلال با ادب اهل سنت والا اهل سنت و جماعت والا چې د حبیب علی الصلوۃ والسلام د عزت او د ناموس دفاع کولې شي چې کله د حضور په عزت حمله کیږي نو چې بیا د نورو په شان د بی ادبی الفاظ نه وای بلکې د حضور د عزت د پاره په پیسې باد باندې بدلاړي جنډا پلاس د حضور د عزت او د ناموس جنډې بلند کړي او په هر میدان باندې هر سیدون کې نه وي خپل سر قلم کون کې وي او خپل مور او پلار او مال او جیداد هر څه په حضور قرباني الله رب ذل جلال دې دا شخص بیان جوړ کړي الله رب ذل جلال دې د دین خادمان جوړ کړي الله رب ذل جلال دې په دې خبرو باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله